سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. دین مخی دا اودس فرائض ما ویلو، نن با دا اودس سنت ویو، دین بعد با دا اودس مستحبات ویو، او انشاءاللہ آخرہ کیو بیا دا اودس طول طریقہ بیانو کہ اودس پسنگا کی بیا. نو دا اودس سنت دا دیر لستی. پہلا نیت کول دا سنت دی. دویم بسم اللہ ویل، یعنی دا اودس شروع کول نه پہله بسم الله ویل دا سنت دی. او دریم لاسونه تر دې ځینو پورې انځل درې ځل اودس چې څه ټایم شروع کې هغه ټایم نو دا سنت دی درې ځل انځل. او څلورم مسواک کول دا سنت دی. او پنځم درې ځل خولې ته اوبه اچول دا سنت دی. او شپږم پوزې ته اوبه اچول درې ځل دا سنت دی. او اووم نمبر د ګیرې خلال کول دا سنت دی. او اتم د لاسونو د ګوتو خلال کول، دا لاسونه دي د دې ګوتو خلال کول دغه رنګه نو دا سنت دی. او نهم نمبر هر عضو چې دی درې درې ځل انځل دا سنت دی. او لسم نمبر د ټول سر مسح کول یو ځل دا سنت دی. او یولسم نمبر د دواړو غوږونو مسح کول دا سنت دی. او دولسم نمبر ترتیب سره اودس کول، یعنی هر عضو دا ترتیب سره هر یو عضو انځل. او دیارلسم نمبر پی در پی اودس کول. پی در پی مطلب دا چې یو عضو لا اوچه شوي نه وي، د هغې نه مخکې مخکې چې دی ته بله عضو ووینځې او بل اندام ووینځې، دې ته پی در پی ویلی شو. نو دا دیارلس سنت شول د اودس.